سلامونه دوستانو په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ د الله تعالی په امن کې اوسئ. ختیځ پخلنځي ته ښه راغلاست قدرمنو دوستانو. د یوې خور فرمایش و چې ما ته یې ویلي و د پسه د غوښې قورمه تیاره کړه. ګرانې خورې زه نن د پسه د غوښې قورمه تیاروم. البته دا غوښه ماهیچه ده. د دې غوښې لپاره موږ ته ضرورت دي د دې قورمې لپاره. البته دا غوښه 800 ګرامه ده. 2 عدده کچالو، 3 عدده پیاز او درې نیم پله یوګه، یو قاشق ادرک، نیمه پیاله غوړي، دا د رومی دي دوستان. زه د دې رومیو څخه لږه چوم، نیم قوطۍ چوم، ټول نه چوم ځکه رومی چې زیات شي خوند ډېر خوږ راځي. خدا راځي دوستانو، یو قاشق د چای زه د دې ساس څخه چوم. دا ساس د سره مرچو او د هوږې ساس ده. قدرمن دوستانو، دلته یو قاشق د چای ګرم مساله ده، یو قاشق د خوړو په قاشقه باندې تور مرچ او دنیا ده، او یو قاشقه مالګه ده. قدرمنو دوستانو، زه دل بخار ږدم چې ګرم شي. غوړي ورته اچوم. قدرمن دوستانو، کوشش وکړئ چې غوړي ډېر ونه اچوئ. غوړي ډېر ضرر لري. زه همیشه هر پخلي کې، هر خوړو کې غوړي کم استعمالوم. تر څو چې غوړي سره کېږي، موږ ورته پیاز میده کوو. قدرمنو دوستانو، ما غوړي کېښودل په منقل باندې چې سره شي لږ ذره، او پیاز مې هم چنان میده کړل. زه پیاز اچوم دلبخارته. قدرمن دوستانو، دا د دوه کسو لپاره دي. کله چې تاسو غواړئ ډېر تیار کړئ، نو تاسو کولی شئ لازم مواد ډېر استعمال کړئ. قدرمن دوستانو، پیاز ما درې دقیقې سره کړل. ډېر پیاز نه سره کوم چې رنګ یې بدل شي. غوښه ورته اچوم او لږ بخار ورته ورکوم. پیاز خپله لزانه هم اوبه کوي او غوښه هم مافینین کوي. د دې لپاره اوبه کوي. نو قدرمنو دوستانو، زه دلته سر یې بندوم او پرېږدم چې دا هر شي د 5 دقیقو لپاره. زه دا پرېږدم چې پیاز او غوښه سره لږ پخه شي او پیاز هر شي. وروسته له هغه نه زه نور موادو ته اضافه کوم. قدرمنو دوستانو، ما منقل ګول کړی. زه اوس د دې بخار باسم. سنو دې بخار سات باسم. ترا کو وګورئ زه فاطمه. په دې تر څو نو ولې ستارت شي. قدرمن دوستانو، د پیاز غوړي سر ته شول او خوند ښه حل شوي دي. اوس دا مصاله ورته اضافه کوو. چوم
دوستانو ده احساس ریکم استفاده کنم دا دیر ترخه ده از فقط دو غمره یا چمان دوستان دا دیر ترخه ده قدرمانو دوستانو تاسو بوری دی رومی او با همه چشو لیر پسته اغالی سرتشه میدیم از اوز دو گلاس جوش رو با دی قرده تیزه پکام روستال شنده پکونه بیا کچالو رو ترچام شل دقیقه ایز دا پریکن روستال شل دقیقه سرخلاصم دوستانو ز پدیر کم حرارت بانی هر سپا خوام محترم قسمتی زاون ز کپ کم حرارت بانی چه هر سپا خوشی اگر دیر خود لازم قدر من دوستانو ما پس تشل دقیقو ندید بخار سرخلاص کن وس دا کچادور تا برا چون بید بخار تا هغه کوم او به چې کوم زره پاتې دي نو هغه کچالو پخایي او غوړي سرته کړم قدرمنو دوستانو قورمه تیاره شوه په دې هیله چې تاسو خوښه کړی وي دوستانو واقعا مزهدار راغلی ده خوندور راغلی ده حتما یې په کور کې تیاره کړئ دوستانو زما چینل ځان سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیر یې کړئ دوستانو تر بلې خپرونې تاسو په پاک رب باندې سپارم د الله په امان